دما یو سو درخواست لري. اول خو به حسابونه شروع کی دا ما مخکم تاسو ته ویلو دا حساب به ته یوازې د خپل نفس نه کې دا به د کور نه کې زمونږ مرګري چې دا حساب کې د خپل ځان مو کې د ځان سره د کور مو کې د کور سره د کلی مو کې د کلی سره د وطن مو کې او د وطن سره د ټولو مت کوي. او ما تاسو ته دا ورکوټه حساب ویلو وکړه درود شریف غلطه کې ماته وای وکړه درود شریف اول بیا وکړه الحمدلله بیا وکړه آیات الکرسی بیا وکړه قل یا ایها الکافرون بیا وکړه قل هو الله احد بیا وکړه قل اعوذ برب الفلق بیا وکړه قل اعوذ برب الناس دا چار قل دا به وکړه وې ایا ایها الکافرون قل هو قل اعوذ برب الفلق الناس بیا وکړه درود دی باندې به بم دمه دی باندې به حسارونم کوي دی باندې به ټول علاقه دمه خپل تصور او سوچ پکې بیا د ما خپل خلفو ته لکه څنګه زموږ نور مرګرو دوستانو دا اعلان وکړو دا ما خپل نقشبندي خلفو ته دغه شان قادری خلفو ته دغه شان د سحروردی او د چشتي چې سونه نسبتونه وال خلفو زموږ موجود دي هغه به په خپل خپل انداز کړی دی د ټول او درت د پاره خپل اسکار شروع کړي او دا ټول اور دې څنګه لري دا توجه ده توجه څنګه که په دې فن څوک پیږي نو تاسو کو عام خلک کوي عمر ما او اجازه ته تاسو یو کې تاسو شي کله دا حساب وای نو بیا به قبلي طرف ته یا ار طرف ته سهولت سره کی بني او دا یو دماغي قوت چې الله تعالی دی اولی الله ورکړ دې چې کین نو تبه وچ په دې امت باندې یا په زمونږ په دې ملک باندې زمونږ په دې علاقه باندې کم سحر کیږي هغه سحر ما واپس کو واپس می کو دا الله په طاقت می واپس کو دا به دا می واپس کو دې ته مونږ تور وی واپس می کو واپس می کو.